مجاہدین او پنجشیر ولایت په مقام باندې الحمدلله سپین کلی بازار بیرغ ور پاو ماشاءالله الحمدلله ماشاءالله الحمدلله اسلامي امارت مجاهد تاسو په کومه یو پنجشیر ولایت مقام انجینیر شهید مشکل کمدی الله اکبر الله اکبر اسلامي امارت د اتلو غیرتمنو مشرانو ته مبارکي وایو چې د دښمنانو هغه اخري زاله چې پنجشیر یادیږي او هغه زاله چې ټول قوتونه د افغانستان دلته راځي مجاهدینو د پنجشیر ولایت په مقام باندې الحمدلله سپین کلی بازار بیرغ ور پاو ماشاءالله الحمدلله ماشاءالله الحمدلله اسلامي امارت مجاهد تاسو په کومه یو پنجشیر ولایت مقام انجینیر شهید مشکل کمدی الله اکبر الله اکبر اسلامي امارت د اتلو غیرتمنو مشرانو ته مبارکي وایو چې د دښمنانو هغه اخري زاله چې پنجشیر یادیږي او هغه زاله چې ټول قوتونه د افغانستان دلته